ما ته وایي مړ به شي بندي به شي ټکر به وخوري ولې ونې سپینې مه وایه خپل سر به وخوري وخت بدل شوی دی زړې خبرې هېرې که نو ته لوی سړی وړې خبرې هېرې که نو څنګه هېر کړم له ما نه یې سل پسرلي خوړلي پښتونستان زما 40 زر مې خوړلي ټک او ټک ټک بیل او پی بیلو دا د خپل ټوپک پشتلي و غلبیلو ټک او ټک ټک بیل او پی بیلو دا د خپل ټوپک پشتلي و غلبیلو دا خو منو چې شته بچو کې بې بچو دا خو منو چې شته بچو کې بې بچو یو دښمن بل ته وینې د پښو ټک او ټک ټک بیل او پی بیلو دا د خپل ټوپک پشتلي و غلبیلو دا خو منو چې شته بچو کې بې بچو ناصري صاحب دا خو منو چې شته بچو کې بې بچو یو دښمن بل ته وینې د پښو او داسې یو چا حمله پر موږ د توپ پشتو کړې ده داسې یو چا حمله پر موږ د توپ پشتو کړې ده چا چې عمرونه د بل غېږه کې لو کړې ده د صبر پرته هېڅ بې صبري نه پاتې زموږ حکومت ته هم بله لار د بري نه پاتې خود به یې چارواکي په کړو غوږونو ساه اخلي خود به یې چارواکي په کړو غوږونو ساه اخلي د چا سیاست چې د پردي لمر نه رااخلي خود به یې چارواکي په کړو غوږونو ساه اخلي د چا سیاست چې د پردي لمر څخه رااخلي منو چې ته وایې د کور او د لاګور بدي لرو خو بیا هم په جنګ کې ښې اتلولي لرو منو چې ته وایې د کور او د لاګور بدي لرو خو بیا هم په جنګ کې ښې اتلولي لرو دا یو اعلان وکړه ته راته ګوښې ته کښېنه چې سر ستا دی او مال زما د تماشې ته کښېنه که مې دښمن باندې میندې ژړولي نه وي ناصري صاحب که مې دښمن باندې میندې ژړولي نه وي نو بیا به ما د پښتنې شودې خوړلې نه وي که مې دښمن سر رانه وړو کونړي لاسو کې بیا راواچوئ ټیکری په سر بنګلي لاسو کې زه د غیور ولس په مټو کې لا زور لرم زه لا اوس هم په کونړ سینه کې شور لرم که مې دښمن باندې میندې ژړولې نه وي نو بیا به ما د پښتنې شودې خوړلې نه وي زه د غیور ولس په مټو کې لا زور لرم زه لا اوس هم په کونړ سینه کې شور لرم زه تر ملتان او پاني پت د هرې تورې خان یم زه د ګوشتي مملي او د لالپورې خان یم زه په یو ګزار 100 ټکه زرګر وباسم د کونړ شګې چاړوم ترې سر زر وباسم یو څو ټپیز سره ده پښتون 50 کال د بل دیوال ته خټې وکړي وخت او حالاتو ترې خپلې ګټې وکړي مونږ ها قوم یو سر شیندلو ته توزله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو ما ته وایي مړ به شي بندي به شي ټکر به وخوري ولې ونې سپینې مه وایه خپل سر به وخوري وخت بدل شوی دی زړې خبرې هېرې که نو ته لوی سړی وړې خبرې هېرې که نو څنګه هېر کړم له ما نه یې سل پسرلي خوړلي پښتونستان زما 40 زر مې خوړلي چې د پنجاب او انډیا جنګ وي چې د پښتون زړه به بد وي هنده به وینه او په ما راغلي هغه ورځ د خدای په تا راولي چې ماشوم دې تورخم ته په ژړا راولي ستاسو اجازه دا یو شعر بلم یم د ننګ او جنګ سره دې مینه کړې داسې ملنګ سره مینه کړې چې څادر نه لري زولۍ نه لري په سر خولۍ په خپو څپلۍ نه لري خو داسې ملنګ نه یم چې څښات غواړمه زه نه خیرات او نه زکات غواړم په لمر خاته که په زوال ورانه ده خوله یې په مرګ یا په سوال ورانه ده زه د غیرت په وخت کې نر ملنګ یم زه د غیرت په وخت کې نر ملنګ یم د بډبیرې قلندر ملنګ یم د کلیسا نه د غومبر ملنګ یم د خانقاه نه د غومبر ملنګ په هر ظالم مې چې ګزار کړی دی د سر په بیه مې دا کار کړی دی دا منم دا نه منم له دې پرته ټیټ مې نه سر خو د سوزدې پرته د لاندې ځمکې ته زما ربه او د کعبې ربه دا ملنګان دا پاچا خان لګوري دا کبر او دا پیرو سلوکي داسې وګړو سره ژوند تېرومه د ژوندو مړ سره ژوند تېرومه چې دا وګړي راویښېږي که نه دا زنبیرو مړي راویښېږي که نه داسې وګړو سره ژوند تېرومه د ژوندو مړ سره ژوند تېرومه چې دا وګړي راویښېږي که نه دا زنبیرو مړي راویښېږي که نه موټر پیسه ښځه او کور پېژني نه د خدای قهر نه زور پېژني زما اشعار ورته شعار ښکاري د ننګ خبرې ورته آر ښکاري وایي میرویس او احمدشاه څه کړي شاه زمان خان او تیمورشاه څه کړي څه زما خپل څو پردو خوړه دوی د پښتو په نوم پښتو خوړه څه زما خپلو څو پردو خوړه دوی د پښتو په نوم پښتو خوړه ودرېدو بیا د ځان صفت ته راغلو هر سړی ست او سیاست ته راغلو ودرېدو بیا د ځان صفت ته راغلو هر سړی ست او سیاست ته راغلو زه نه لوبیا او نه کیمه غواړم نه د چا سیوري ته ډبه غواړم